زما یاران زما یاران چې د ډالر په نشیر د شول ولې بلو به برن حق په افغان نه کیږي او دستا فطرت تلک المر زما د پرخه غندې دستا فطرت تلک المر زما د پرخه غندې زما استال علی یوزا کی گزاران نه کیږي دستا فطرت تا لکل مر زما دا پرخ غنده زما استا لاله یوزا کی گزران نکیگی او چه زلم درک سم اندوی مسلمان مکڑلی چه زلم درک سم اندوی مسلمان مکڑلی دا در تچاویل چه گٹ پتاوان نکیگی چه زلم درک سم اندوی مسلمان مکڑلی دا در تچاویل چه گٹ پتاوان نکیگی او موجوده دور دا منم چې ډیر نږدو کړو سره موجوده دور دا منم چې ډیر نږدو کړو سره خو دیدنونه اوس د ګران للی ارزان نه کیږي او زما نه پس زما په حق له چې رښتیا وایي زما نه پس زما په حق له چې رښتیا وایي دا په توقع مې په ایمان ستاله ایمان نه کیږي زمانه پس زما په حق له چې رښتیا وایي دا توقع مې په ایمان ستاله ایمان نه کیږي او د قدر حق یې په خپل ځای عمر دراز مروته د قدر حق یې په خپل ځای عمر دراز مروته خو سر ټیټي له مال سر د انسان نه کیږي